يو يهودي راغي نبي السلام توي ويكتب حق دا الله پیغمبري ويدا دا كجوري ادو كده دا ادو كده اوكرا او كصبعي پوري دا ونشوا او اغي ميوي اوني ولي او زب اخبر دا اغينا ميوه اخر مماتي خوغوال مخصوص يو نو كلمة وي مسلماني خنده و پس كورا نبي السلام كجورا گوي النبوت والي لسنو بان خخ کرا و خوري پراخ ويدا يهودي راغي د شپې شپې راغې هغه زه او کنه ستو غړو کې راويست د جيب کې واچو پورته بل دیواله وي اوس ته د باره کجوره روخيږي و چې صبح یې راغې سلام ته وي خو خنه چې کجوره کوم چې ته کړلې دا چې ورشو کجوره ته خرو ته ولاړ دو مې ويم په خې کړې دي وې د نبی سلام صحابي ورخه جون کجوره روشو کوله نو د يهودي له په خله کې ورکړه نو چې د يهودي دا کجوره خور د کجوره کې خو اډو کې نشتا اډوکه هو تا بیگا د شپې کوټه وړل دي اډوکه پکې د کم دنا راشي الله رسول زکلمه صحابو ته سنو تاسو گواچ چې دا پیغمبر حق پیغمبر دی الله تبارک وتعالى هغه يهودي د محمد رسول الله غلام